سلامونه ونه کې هیله یو ځل بیا عبدالولید پښتو ټیوټوریالز ډاټ نت تاسو په خدمت کې حاضر دی او تاسو زګوي ام اس ایکسل 2007 ام اس ایکسل ما سره خلاص دی او ما لګون ته زوم کړه هم دی دا پیج می زوم کړه ما چې لګ نږدې نه صحیح ښکاری صحیح ده او نن به مونږه په تیر ویډیوز کې مونږ هوم منیو یو څو هوم منیو باندې مونږ یو څه نظر واچو او په دې ویډیو کې تاسو ته انسرټ منیو په اړه کې خبرې کوم چې انسرټ منیو د څنګه موږ ته کار راکولی شي انسرټ منیو چې کوم دی دا مکمل طور باندې د دغه په حواله سره دی یو څه انکلود کول یو څه شاملول زموږ په پیج کې د هغې دپاره دا استعمالیږي او په دې کې موږ هر شی شاملولی شو مثال په طور باندې یو ټیبل که موږ یو پایوټ ټیبل ورته وایي دا د ډیټا سمرایز دپاره استعمالیږي یا یو ټیبل چې کوم دی که موږ انسرټ کول غواړو یا یو پکچر راوستل غواړو یا یو کوم کلپ آرټ راوستل غواړو مثال په طور باندې زه یو ټیبل راوستل غواړم ته کې یو ټیبل جوړول غواړم صحیح ده چې په ټیبل باندې ما کلیک وکړو دی فرسټ اف آل ماته وایي چې ویر از د ډیټا فور یور ټیبل نو ما ورته دلته نه چې کوم د سلیکشن کړی هغه مې ختم کړو او ورته مې په دې ځای کې ګوره دا یو بټن یې ورکړی دی په دې چې کلیک وکړي نو ته ورته بیا ځای دغه کولی شي ما ورته وایي چې دومره ځای چې کوم دی زما د ټیبل دی صحیح ده بیا ته مې په هماغه بټن کلیک وکړو دا ځای سلیکټ شو صحیح ده او اوکې به کوم چې څنګه مې اوکې کړو نو هلته کې اټومیټیکلی یو ټیبل جوړ شو صحیح ده دا کالم 1 2 3 4 دا د هیډینګز دپاره د ورکړه صحیح ده او د ډیزاین دپاره یو بله بټن هم اضافه شوه په دې کې د فلټر ورکړی د فلټر به دې دلته کې ډیټا مینیو ته راشم د فلټر به دې لرې کړم صحیح ده او بیا د انسرټ ته واپس راغلم نو دا زما ټیبل دی که نه مثال په طور باندې زه وایم چې ایس این دا سیریل نمبر دی دا نیم دی او دا چې کوم دی د پوزیشن دی او دا چې کوم دی ریزلټ دی صحیح شو دا یو ټیبل جوړ شو په دې کې اوس ډیټا انسرټ کولی شي که چېرته ولیکې چې یو او لاندې راشي دلته کې ولیکې 2 3 همدغه رنګه په دې کې ډیټا انسرټ کولی شي صحیح ده ماما کاکا ورور دا یو ټیبل جوړ شو صحیح ده دا موږ په دې انسرټ منیو کې راوستو همدارنګه دا بل آپشن دی پکچر یعنی یو پکچر راوستل کلیک به وکړي او ته به ډایرکټ راشي په دې یو باکس به راشي خپل کمپیوټر ته به راشي په دې کې چې کوم ځای کې تاسو سره پکچر موجود وي په کوم فولډر کې هغه پکچر باندې پکچر سلیکټ کړه او د هغې نه باندې انسرټ یې کړه پکچر بلته کې راشي پکچر دا دی راغلو سایز یې لږ غټ دی نو بیا سایز د ورکوټ یې کړم او تاسو کتلی شئ چې دا پکچر څومره غټه بلا ده ډېر غټ دی دا پکچر زه لږ بیا ورکوټ یې کړم او نو دا پکچر خو بلکل ډېر زیات غټ دی که نه دا دی اوس وړوکی شو نو دا پکچر چې تاسو راوستو د دې پکچر بیا خپلې آپشن یې دلته کې یو بله فارمیټ په نوم باندې یو بټن راغله په دې کې مختلف آپشن دي هغه تاسو دې استعمالولی شئ مثال په طور باندې پکچر سټایل ته که راشئ نو دا پکچر سټایل کې ورته سټایل بدلولی شئ داسې نور هم ډېر شیان دي پکې په دې پکچر باندې تاسو اپلای کولی شئ هغه دومره ایزي دي دومره زیات مسله نه کوي کلپ آرټس مطلب په کلپ آرټ باندې کلیک وکړئ نو دلته کې یو سایډ کې یو باکس راکولاو شي په دې کې تاسو د کم موضوع مطابق تصویران غواړئ نو هغه ته راویستلی شي مثال په طور باندې که چېرته کې تاسو ولیکئ چې کمپیوټر او گو باندې کلیک وکړئ نو د کمپیوټر تصویران به دلته کې راشي لاندې که سکول مو ولیکو د سکول پټوان راځي که داسې نور کوم ټکي مو ولیکو په هغې باندې چې بیا کلیک وکړئ نو پټو دلته کې هم راشي ستاسو په دې ډاکومنټ کې هم شامل شي پټو نو همدارنګه تاسو کولی شئ چې نور داسې شیان چې کوم دی هغه په دې کې انکلوډ کړئ تاسو د دې هم ګوره فارمیټ دپاره هماغه آپشن یې راغلی د دې کلپ آرټ او همدارنګه تاسو کولی شئ چې کوم شیپ که تاسو شاملول غواړئ په دې خپل ډاکومنټ کې نو دلته کې راشي مختلف شیپس دي په هغې باندې کلیک وکړئ او بیا دلته کې ډریګ کړئ صحیح ده دا شیپ خپله مینیو راله دې کې دلته کې سټایل ورته بدلول غواړئ که نور کوم لیکایي سټایل یا دننه چې کوم دا کلر دی دا ورته بدلول غواړئ مطلب هر شی پکې ته کولی شئ په دې کې صحیح ده که بل شیپ غواړئ دلته کې راشئ کلیک وکړه بل شیپ راوله داسې او همدارنګه دا شیپس دي صحیح ده په انسرټ منیو کې شیپس د دې نه بعد دا چې کوم آپشن تاسو ته ښکاري دا ټول د چارټس آپشن دی یو چارټس د یو ډیټا دپاره تاسو یو چارټ جوړول غواړئ چارټ کې چې کوم دی یو مختلف ښایسته سټایل سره ډیټا راځي ښکاري تاسو ته که هغه چارټ تاسو جوړول غواړئ نو هغه تاسو د دې ځای نه جوړولی شئ هغه چارټ بیا مختلف سټایلونه دي دا کولم لاین پای بار ایریا سکیټر وغیره که نه په دې کې تاسو کوم غواړئ مثال په طور باندې کالم ته زه راغلم او په دې کالم کې مې وي چې یاره دا یو چې کوم دی دا یو سټایل ماته پکار دی د دې زه
یو دغه جوړول غواړم یو I mean to say یو چارت جوړول غواړم دا ښکاري نه صحیح زه به یو نوی فایل واخلم کنټرول ان سره صحیح ده په دې کې بس تاسو چارت انسرټ ته ولاړ شم او یو کالم وایز چارت براولم نو په چارت مې کلیک کو چارت اتوماتیک راغی صحیح ده اوس چارت چې کوم دی راغلو او په چارت کې چې کوم دی څه ډیټا نشته نو دا زه واپس ډیلیټ کوم دلته کې زه اول چې کوم دی تاسو ته څه ډیټا لیکم دا ماوس مې غټ کو تاکي مې ولیکل یو کمپنی دا نوکیا بل کمپنی دا سامسنګ او بل دا موټورولا صحیح درې کمپنیاں دي 2010 کال 2011 کال 2012 کال صحیح درې کالو د ریکارډ دی د کی مطلب 400% صحیح ده او د کی ورته وایم چې 500% یعنی 100% د چې کوم دی اضافه شو د په گروث کې او د کمپنی چې کوم دی مخکې لاړه همدا شان د چې کوم دی دلته کې لیکم 600 د دې کمپنی او اعلان نیم راولم تاکي به دا ورته بدل کما تاسو ډیټا غونډه کې ما جوړ کړه تاسو دغه لپاره چې دا چارت کوم جوړ کو پاره کې موږ ته به ډیټا سمره په سټایلیش انداز کې ښکاری صحیح ده دا مختلف دا رینج بدل ته واخله دي چې پوری ته سلیکټ کی او دا غینه بعد ورشي انسرټ مینیو ته او یو چارت په اپلای کی چارت میرا وسنو په دې چارت کې تاسو کتلی شئ چې په چارت کې دا ډیټا موږ ته څنګه ښکاری چارت به زه ورکوټ کوم ولا دا چارت چې دا لګونور ورکوټ نو دا زموږ ډیټا دا صحیح ده او دا تل کې راغله په دې چارت کې چې دا ګوره نوکیا سامسنګ موټرولا ای نوکیا چې کوم دی هغه کلر د کی تاسو ښکاری د بلو کلر دی او د سامسنګ سور کلر دی او د موټرولا چې کوم دی شین کلر دی دا کلر دی چې په دې کال کې د سامسنګ چې کوم دی هغه په 2013 کې دا پوزیشن یې دومره گروث کړو او په 2013 کې دا او په 2012 کې به دومره زیات شو کنه نو دا دوی چې کوم مخکې پرمختګ دی هغه خې په یو سټایلیش انداز کې یو چارت په انداز کې سیده کله کې ته کې څه چینجینګ راولي لګون ته کې مطلب دا دی چې کمې به شي په کې راولي زیاتې کې ګوره 1200 میکړه سیده لګي ګوره سامسنګ والا مخکې لاړه دا رنګ موږ چارت کې چې کوم دی کار کولای شو او د انسرټ په ذریعہ باندې دا چارت چې کوم دی دا به ته مختلف بل سټایل ورکول شي د ډیزاین ته ورشي په ډیزاین کې ورته تنه یو سټایل ورکول شي مطلب اندرونی چې کوم دنه د سټایل هغه ورته بدلول شي او یا ورته دنه ته چې کوم دی رالي چینج ټایپ ته ورشه چینج ټایپ کې ورته ته بدلول شي مطلب مختلف کالم وایز یا د لاین وایز کوم یو سټایل چې مور کې اوکے کا دا تبدیل شي دیتا دا شانل ته کې لی اوټ هم ورته بدلول شي دا ډیټا به ټوله بدل شي مطلب مختلف قسم ډیزاینینګ په دې کې ممکن دی صحیح ده دته وی چارتس وات چارتس نو د چارتس پر د آپشن تاسو ته مو خو دلې په دې ایکسل 2009 کې صحیح ده او ان شاء الله په دې روانه ویډیو کې تاسو ته خایمه چې مونږ څنګه کولای شو چې مونږ یو د نور آپشن یعنی هایپر لینکس او دا نور شیان په څنګه موږ استعمالولای شو د الله